علي زمانه څنګه خیر دی غلا جان ته څنګه یا بخیر علي مرغستا خو دې وګه او چا سره راغلی یې یاره خبر زه راغلم خپل کار پسې نو دالې هم چې زه فرمانه شیل راغلی یم د مالک کار یو ټوټه غونده کې هغې پسې راغلی وم نو فرمان صاحب سره ملو شوم بیا مې ورته عطا الله جان ته کار وکړه هغه هغه ډېر زیات بیزي دی ما ورته مړه د معلوم ورته والا را به شو بالکل دا خبره صحیح ده علي زمان بھائی یوټیوب نامه دې څه ده زما د یوټیوب نوم دی بغدادي فلم پروډکشن دینا مخی زما یو بل یوټیوب چینل او زما ډیر ملګری چې کوم دینو پاغه وي اوسم ښه ای زما نو ویشل واغه هغه کې لګدا سه سم مسلې راغلی وي هغه یوټیوب ما ختم کو په یوټیوب باندې شته خو ما پرې خو نو زما خپل نو چینل چې کوم دینو بغدادي فلم پروډکشن دی ډیر ملګرو ته ویزیت کړم دی چې چانه نه کړه هغه ته هم شراشه ویزیت وکي او ګوره او بل خبره ده ټیک ټاک راته چا وی چې دی لای او راځي الګا ټیک ټاک ته چا سی ویل چې لای راځي لای پلان هم راغلی خو ته ولا جان راتي چې ما خام نه پښې درغه لایو دراواله ما او نوم څه زما د ټیک ټاک آی ډی نوم دی علي زمان 230 او یوټیوب له ان شاء الله اوس نوې ډرامه کوم فرمان صاحب را لګیا ډایرکشن می فرمان صاحب کی څنګه چې تاسو دینه مخ یو ډرامه کتلې و پیش قربان نو هغه شان به ان شاء الله بدمعشی مو غن یو نه زما ډرامه غو ها ها عشق قربان بالکل شان به یو ډرامه بل راځي ان شاء الله فرمان صاحب ډایرکټر دی رائټر هم دی او پروډوسر هم دی او دا ته ولې بابا جان دې کار دې ټیم کې کوي کنه چې کریکٹر خي نو ولې نه کوي او چې نه کریکٹر خلی نو ډاکور کې ناس خري او ناس خري بس اوس ماشاء الله تر لوي شي زلمی شي کنه او رخچا واده دې کړی دی کنه زما خو خلکو ته پته ده چې علي زمان واده کړو زما د خدای مال د خدای دی سلور اولاد دی ماشاء الله ماشاء الله هغه پرما دې چې موږ لا اوس ته کوي واده نو آو کنه آو دا څه ده ها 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 ډیره مننه جی شکریا ادا کوم چې ته مرغوس ته راغلی او مونږ د پاره رالی الله پاک دې ډېر عزت وکړه ملګرو ویډیو ډېره نه ډېره شیر کوي او دا مونږ سره علي زمان زمونږ داسې دی لکه رور د رور نه کم نه ګڼو او د یوټیوب چینل او د فیسبوک پاڼه چې کوم دی دا یې ته وخوله دا ویډیو ګانې د لاړ شي اوله سبسکرایب کوي لایک کوي او بله خبره ده ټیک ټاک اډین ده ته وي هغه هم لایک کوي او فالو کوي او ډېره مننه نو ما سره چا نمبر نو نو هغه د دغې نمبر را سره او صرف دا ستاسو نو خار څه دی یاره اوس ښه ده ستاسو د جنې دی یار تیر تیرلای یادې ما ترین ګو کنه ما یار وی سوق ما هغه ډرامه چې دلته هغه سکړې و فې خا خا ما دلته یو ورځ کار دی وستا سره ګپ لګوم بیا ورځ وی شو رنګ نه دی هغه کې برابر نہ